د پاکستان د صنعت او تجارت نگران وزیر ډاکټر گوهر جازوایی په تیرو شپاړس میاشتو کې یوازې د ټیکسټایل شپاړس سوه کارخانې بندي شوي او د ټیکسټایل د کارخانو اتحادیه دعوه لري. په دې صنعت کې 5 میلیونه کارکوونکي بیروزګاره شوي. اقتصادي پوهان وایي په کارخانو د توانایي د بیو د زیاتوالي له وجې پاکستاني برآمدي صنعت په نړیوال مارکیټ کې د علاقایي هیوادونو سره مقابله نشي کولی او پاکستاني صنعتکار خپلې کارخانې ګاونډي هیوادونو ته منتقل کوي. قیمت تو پاکستانی روپے کو مقابلہ کی مسلسل زیادتی گی بلکہ اوڑا سٹیبل نہ دے نمبر ون دویم چکم دے دل تے بجلی پر نہ پسے گرانی گی اور داغی قیمت چکم دے داغی تعین نہیں کی دا دویم دے درم چکم دے دل تے پولیٹیکل سٹیبلیٹی نشتا دے دا درے موضوع آتی تیرہ میاشت د تجارت وزیر جمنہ سرگندہ کڑے وا چې د پاکستان برآمدات روان کال 80 ارب ڈالر ته زیات کړي. تیر مالی کال د پاکستان برآمدات د 2.5 ارب ڈالر نه 38 ارب ڈالر ته راکوز شوي. د صنعت وزارت وایي په تیرو 14 میاشتو کې برآمدی صنعت 40% متاثره شوی. اقتصادی پوهان وایي د پاکستان درآمدی خام مال د ډالر د بیې د زیاتوالي په وجه هم ګران شوی او بیا د حکومت لخوا په درآمداتو د بندیزونو له وجې هم برآمدی صنعت د بحران ښکار دی. اقتصادی پوهان وایي برآمدی صنعت د خرڅونو کمی ته اړتیا لري. پیداوار اخراجات نه راکمی صنعتونو ته ریلیف نه ورکوي او داسې پالیسۍ نه جوړوي چې هغې سره صنعتونو پیداواري اخراجات راکم شي او هغه په بین الاقوامي منډو کې قابل مقابله شي نو همدغسې به بیا بندیږي او خلک به بېروزګاره کیږي. د پاکستان د شماریاتو اداره وایي تیر مالی کال د پاکستان برآمدات 45% کم شوي او په مجموعي توګه د 38 ارب ڈالر برآمدات شوي. په مالی کال 2022 کې د 2.5 ارب ڈالر برآمدات شوي وو او روان کال وزارت تجارت وایي په دې کې به 58 ارب ڈالر نور اضافه وکړي. ریاض حسین، وایس اپ امریکا، ڈیوا، مردان.